علیکم جی اللہ دیو کی چروغ جوڑا خوشحال ہے آج دا وقت موجود ہوں میدان کرکٹ سٹیڈیم کی چلتا چی ٹرپل وکٹ کرکٹ ٹورنامنٹ میدان کی فرسٹ ٹائم دا مختلف علاقوں پلیئرز راغلی بٹخیلا چک درا او قطر شکم دے ہر علاقے نے پلیئرز راغلی دل تک کرکٹ انجوائے کے ڈیر بہترین ماحول لے دغه ماحول کی بتا سو مختلف سوشل میڈیا ایکٹیویسٹ مختلف پلیئرز سرا مختصونه چی پرسنالٹیز راغلی اغي سر بتا سو ملا وہ مخ سر اوسے السلام علیکم جی بس دا چی کم ٹورنامنٹ دے دا خڈیر بہترین ٹورنامنٹ دے یو نو فارمیٹ دے زمنگ دا کرکٹ دا پارا زمنگ دا پارا ہم بس مطلب یو ایکسپیرینس دے یو نیو ایکسپیرینس دے فار دا فرسٹ ٹائم منگے نو چی مطلب ٹرپل وکٹ ٹورنامنٹ دے لگا مخ دل تے چرتے نہیں دیسے میدان کی داسے نو دادا انشاءاللہ چی امید لرو چی دا ٹورنامنٹ بہ پخا دا سرا مطلب امید لرو چی کامیابی سرا بدا سر تو ور سی او ڈیر بہترین ما تو چی سمرخ کاری ڈیر لری لری زین پلیئرز راغلی دے دا پارا سمر باغ نا تلاش نہ راغلی دی بٹخیل نہ راغلی چک درے نا نو انشاءاللہ زخوے مچ یو ڈیر فروٹ فل ایونٹ وئی ابل دے سر چی کم دے دا پلیئرز یو بل مینز کے انٹریکشن چی کم دے آغا ہم پیدا کی گئی لری لری زین پلیئران یو بلو پی جنی نو دغه بارے سره زبې مچ سوشل انټریکشن بارے سره دا یو ډیر خاطر ټورنمنٹ پیږي بسم الله الرحمن الرحیم اشفاق بھائی اول خصوص شکر ادا کوم چې دوه مفر پلیګ سمه ټایم راکو راغلی موږ تبدا ټورنمنٹ تاسو کوي جوړ کوي ډیر ډیر شکر دې لپاره ابل دا اشفاق بھائی چې موږ نو ایکسپیرینس جی همیشه هر کار موږ یو نو ایکسپیرینس متعارف کو جی مطلب دا مخکې بروس کړی کوم ټورنمنٹ شاکه موږ سوپر ور یو دا کار متعارف کړو او ځکه ګولډن بال موږ متعارف کو نو مطلب دا درې کسان چې کوم ډول کې دا مطلب یو پاس نه پرمټ موږ کړو جی او ماشاءالله الحمدلله ښه کامیاب روان دي جی خو به ته ښه چایس کوي مطلب خو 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 ډیر زیات جی دغه ماحول کراوډ پلیئرز دې حوالے صبر اته وځوي جی الحمدلله دا خبره ویل دي مطلب دا کیمرې به سره کې بلا ګرشي وي مطلب ماشاءالله تماشا ډیر زیات راغل دي کراوډ ډیر زیات دي مطلب ډیر انجوای کوي کرکټو او تقریبا اور اعظم سره تقریبا ټیمان چې 40 45 مې موږ سره الحمدلله ا مطلب یو خی ایونت روان دي جی ډیر زبر صحیح ولته الله الرحیم اشفاق بدر مې ربانی تاسو ټایم راکوم لا او بل دې ټورنمنټ بارے کې وځوي چې دا یو یونیک ټورنمنټ لکه د نن مخکې تاریخ باندې ټورنمنټ کوډې زبر سره ارنجمنټ وکړو بیا فضل الله بھائی وکړو او دا دے کوٹکی والے نوی آئیڈیا راوڑا ٹریفل ویک ٹورنامنٹ ہو یونیک یونیک ٹورنامنٹ ہو لکھا دی کہ صبح بارہ گولڈن بالم پہ کیوں شو ایک ٹورنامنٹ تے تاسو خ کراؤڈ جڑے خیسہ ٹیمان نہ گلی باہر نہ گڑی جا ٹیمان لو فضل اللہ ٹورنامنٹ ہو سوشل میڈیا پر دغه باندې ډیر مخ کې تلو او کله چې ټول میدان په ستا باندې دا اوپن ټورنامنٹ دی ډیر خټ ټیمان نه گلی ډیر انجویمنٹ هم کوډین مې ربا او ډیر زبردست ٹورنامنٹ الحمدللہ او ډیر خارنجمنٹ هم کړه ماشاءالله ډیر مننه اشفاق بھائی ډیر زیات خوله ټورنمنټ دی لاول ټیم کې لک ناشناو رولز پلیئرز لپاره خو سړي رخن شروع کړل ډیر ټیمانه منټ شوی دی 35 پوری ټیمان ناغلی ارګنایز کمیټې ډیر زبردست ده موږ اوس پوره تعاون کوو او چې څومره بهر نه ډیر زیات پلیئر راغلی یقینا دا غوړي رخ کولا ورکړل ټورنمنټ اشفاق بھائی اول خو زستا سو ډیر زیات شکر گزار یم چې تاسو وخت وېستو ورالې زمنګ دی ټورنمنټ هم وخت ورکو او ټورنمنټ ځینات جوړ شوی باقي چې سمره ټورنمنټ خبره ده نو یو یونیک سوچ یو دغه ونته مونږ وی چې ډبل وکټ خو تیر چا پیرا ډیر وشول مونږ وی چې کوشش وکړو چې یو ایکسایټینګ دغه یو ایکسایټینګ ایونت راول مخې ته چې په هغه کې د تماشای هم خون واغلو خون ورکی او کلیاړیان ته هم خون وکړي یو تجربه و مونږ وی چې ګورو مخ کې سکی وسه پور خلاړې زبردست روان دي ګورو چې مخ کې سکی دان کې کوم ٹرپل وکټ ټورنمنټ جوړ شوی دی کوټکی ولا ارنج کړی دی ډیر ویل ارګنایز ټورنمنټ دی مونږ په کوم میچونه وکړل ټول کرکټران نګل کوم چې بهر پلیران دی میدان پلیران دی هغه لپاره ډیر ښه اپورچونټیز دی او ډیر ښه ماحول پرووایډ کړی دی کوټکی ولا کوم ارګنایز چې کوم دی او سوشل میډیا ولا مونږ ډیر شکریا ادا کوو چې دلته راغلی او کوریج ورکړی دی نو ټول کرکټ شایقین ته درخواست دی دا ټورنمنټ کې سبا هم جاری وي نو ټول کرکټ شایقین ته درخواست دی سمه چې کلاډیان دی چې راشي او دلته ایسا واخلي او ټورنمنټ انجوای کړي امان صاحب دغه میله لگے دل لگیا دی یقینا اتیر ورځو کې په گریټ کې لگیا و نن دلته د نو سګنې ست تاثیرات لري انتهایی مثبت پیغام دی ټولې دنیا ته چې په میدان کې هم ستوري شته شزلمی شته ټیلنټ شته او په میدان کې هم دغه خلک شته چې محبت خورولې شي گیم کولې شي د خپل نوم روخانه کولې شي د قوم نوم روخانه کولې شي د وطن نوم روخانه کولې شي اشفاق استاسو په ساتد باندې استاسو کتونکو ته فین فالوورز ټول ته دقه چې د همیشه په شان او د همیشه د بار په گیم کې په سپورتس کې حصے اخلي په کوم ځای کې چې ګراوند آباد وي الته هاسپټلز ویران وي نو هم په دقه سوچ باندې د رورولې په سوچ باندې د محمد په سوچ باندې سپورتس له ډیره زیاته توجه ورکړي ډیر شکریا دا کوم چې سټیډیم تراړي د خلکو نمائندګي کې هم دا ډیر زبردست اور خبر ده
غبار زمنگ سٹیڈیم چکم دین نن پگڑے خیسہ ماحول لے دیر خیسہ تماشائیں نہ غلی خیسہ ٹورنامنٹ سٹارٹ ہے وہ باہر لگ گن من دے دی لگ خیال ہوتا ہے بل خدا سپورٹ دا پار روڈ سپورٹ ڈپارٹمنٹ کے پخ پلے نو بار سپورٹس مین لتا پکڑ دی سٹیڈیم خیال دیر زیات ہوتا ہے زکا ادا گن دا صدا من سحر لگیا شو دی راوڑی من گزارو مجھے کم شاپر کی کم سیز راوڑی چاگے بڑی پشاپر کی یار تھی اگر سیٹ کو دکھا دے من گزارو پلیز کو جی لے دا زمن سری دا تاون ہو کی اول دیر زبردست ٹورنامنٹ ہے اور دیر زیات شکریہ ترا اگلے دل تا دیکھل کو نمائندگی کے ساتھ دیر دیر شکریہ دیر مہربانی।